السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید لرم چې ټول بخیر او جوړ وي زنن چې کوم د اسلام آباد جری افیس کې ما کوم ځای کې دی ولایت یو کی کینیډا استرالیا د ټولو ویزی اپلیکیشن چې کوم د خلک جمع کوي هغه ځکه ما او تاسو به دوه کتور چې کوم دی وینئ کنه د خیر سره تاسو ته به زوس فول وشه ما چې دوه کتور چې کوم دی کنه دوه دی ویزا چې کوم دی پاسپورتونه خسته نه ولده د هغه سره نو تاسو وګورئ ها تر دغه سارا پوری چې کوم ده نو دو ټول خلک چې کوم ده کنه دو دی یو کې دی غره پر ویلوډ دی لکه پاسپورتونه جمع کړی دي او دو را خلی نو تاسو چې کوم ده دو وګورئ چې یو کې تاسو مر خلک سی پوی شوي دو ورا هم سنتورنس آیا ہوئے ہے اور یہاں پر بہت مہنگے مہنگے سامان ہے یہ شوز کی قیمت تقریباً 13,500 روپے ہے اور یہ شرٹس جو کہ لڑکیوں کا ہے تو ان کے ریٹ مجھے پتہ نہیں ہے یہاں پر ایسے ایسے مہنگا چیزیں ہیں کہ ان کو دیکھ بھی دل بھرا ہو جاتا ہے تو برائے مہربانی سینٹ ورنس نہ آئیے لوکل بازار سے شاپنگ کر دیجئے تو آپ لوگوں کی بہت مہربانی ہوگی اور یہاں پر 70% آف ٹکس آف سیل لگا ہوا ہے اور اگر آپ لوگوں نے مساج کرنا ہے تو آپ یہاں پر وزٹ کر سکتے ہو یہاں پر ایک لڑکی مساج تو برائے مہربانی یہاں پر بہت مہنگے مہنگے چیزیں ہیں اور یہاں پر نہ آئیے کون کھڑا ہوا ہے بھائی میں تو صرف سینٹورن سے ویڈیو بنا رہا ہوں کسی سے ویڈیو تو نہیں بنا رہا ہوں اور سینٹورنس کے خوبصورت خوبصورت دکانیں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کہ یہ ایڈورٹائز کے شرٹ کیسا ہے اور یہاں پر لولی پاپ ملتا ہے بہت خوبصورت لولی پاپ ہے جی ایک چکم دے دی ملگری دے کرنٹ ویئر کو دی لفٹ چکم دے سی پڑھو نو برائے مہربانی یہاں پر کرنٹ بھی ہے تو اس کے ساتھ ہاتھ ٹچ نہیں کرنا ہے ٹھیک ہے بھائی اور یہ آپ دیکھ سکتے ہو سینٹورس مال ہم یہاں پر انجوائے کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں تو ہم زبیر سے کو دیکھنا ہے کہ زبیر سے کہاں ہے بلکہ جو بھی پھر اسے چل رہے اور یہاں پر مساج سینٹرس ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ لوگ مساج میں مصروف ہے مساج مشین میں اور یہاں پر چائنیز لوگ بہت زیادہ آیا ہوا ہے ور اور دم ورور دکھے گا نا مجھ کو کھلا روانہ ہونے لگا نا تو یہاں پر ہم پہنچ گئے پروکی زدہ رولو پوش مجھے خیرہ سرا اور تو ایسے بہت سکر ہے چھے مجھے سڑے سیٹ کو سخرو نو تاسو ته موږ اټول لکه شیو غنا چې موږ دوه راوخستو او دوه خرو نو ډیره مهرباني به مو وي او بل دا غنا چې دلته کې وره چاینیز ملګری مرا غلي دي چاینا نه کانا ته بچي آیو اے اور یہاں پر ہم خوراک کی جگہ آئے ہوئے ہیں اور ہو دغه لگا زبیر نه زبیر بخیر تاسو کې لګو څه پوزیشن ده چې تر غلې دی ویډیو مې شروع کړی دی خبره سبق څه چې کوي اپ کې وی او ویډیو غلې اپ کې وی وعلیکم السلام بالکل او امازون نے دیا تھا کہ خیر دے چھ سے شہر او امازون ارون تو بند رو گڑی امازون کی گرون نے خر صحیح یہ تو مطلب امازون تو کہیں چلے او بلا خبر دا تو پجے کہ سکو زے خبر جواب رکا خاص سب بخرو لگاس سے اندر تو شکر تر غلط پولیس صرف خاص صرف خان زبیر سے تشکر در غلط ہے اسے مجھے سر اوگر دی لکا پوش بھی دی اگر کچھ کم دے مجھتا بسین تورس ہوشی مجھتا لکا پیرا زال لے شروع لو پوش بھی اور تو سے درمی بانی زبیر چل لکا تو سے مجھتا دا سے زان وشی لو پوش بھی اور مڑا ایس نشتا پکی پوش بھی رکھتو لشتا دیا سے اور بس دو چکم دے دو تو سے گورے خورکی زینو دی سین تورس مال کی
او ته سه بډیر امیر بونی وی دا چینل لایک شیر اند سبسکرایب کی زبیر سید مجه ون کړیو مجه منی اوس خرچا کی پوی شو او بس تاسو دا ګورګ نه سنتور سمول کی کوم د چیز است مجه راو زبیر روان کړیو کمزوری خورا که خوریم نه چیزی هست نو تاسو دا ګورم غټ دا زبیر سید چې کوم لري خار سره دی چاینا گریل چاینا گریل نه چې کوم د سامان راغستلو او او دا چاینا گریل راغستو خو صرف ځان ته راغستو ځان غم یو کوی شي او موږ غم یو نه کړلو خدا خیر دمړه موږ اوس میلو شو نو کله چې موږ د برادر ورکی پوی شي نو دا هغه چې تیبه خو سره راغستې ها تیبه سره درې راغستې مطلب چې الریډی موږ لوند نه صحیح کړیو کسه کې دا له کوم راوند دی اډر ته ورکا زبیر سره ماشاالله مين مستو کړه تکړه دی وګړو ته خلنو دیو تا درې سی پیو ته الریډی راغستې پوی شي مو ټوټ ډېر امیر بونی زبیرا چې دا دا چې ته دا غسی الریډی چې کوم دی اډر ورکړه دی او